جی موږ بسنګ کولای شو چې واتس اپ باندې دا کم سټیکر چې موږ تخکاری دا سټیکر موږ یو بل ته سند کوو. دا سټیکر څنګه جوړیږي راځي چې وګورو او زده کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی زه زیرم پښتو ټیکنیکل سکل چینل نه دلته به تاسو ته موبایل اپلیکیشن باره کې ټپس اینڈ ټریکس او نوې نوې معلومات ملاویږي. زموږ سره اوسئ چرته بځئ نه. راځئ جی نن موږ تاسو ته ښایو د سټیکر د جوړولو طریقه چې سټیکر به موږ څنګه جوړو. نو د سټیکر د جوړولو لپاره اولنۍ خبره چې کوم ده دې لپاره موږ یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړو چې هغه بیک ګراؤنډ موږ په هغې موکو ریمو ډاٹ بی جی ورته وایي. ریمو ډاٹ بی جی دا به موږ ډاؤنلوډ کړو د پلے سٹور نه. ٹھیک ہے دا موږ د پلے سٹور نه ډاؤنلوډ کړو. موږ د بلته دا چې کله موږ ډاؤنلوډ کړو او انسٹال کړو موږ ته به داسې انټرفیس راځي. دلته موږ اپلوډ امیج وو اپلوډ امیج موږ وو دلته به ګیلری موږ ته راشي. ګیلری کې موږ کم تصویر راغستل غواړو. ګیلری نه موږ خپل یو تصویر به موږ راوړو. یار زه کم تصویر نه زه بیک ګراؤنډ ریمو کول غواړم. زه به دا د ماشومې د تصویر دغه کومه دی نه زه بیک ګراؤنډ ریمو کوم پرس کا دی نه بیک ګراؤنډ ریمو کېږي لګیا دی بیک ګراؤنډ ریمو شو. ٹھیک شو دا به زه ډاؤنلوډ کړم بیک ګراؤنډ دی نه ریمو شو دا به زه ډاؤنلوډ کړم. ډاؤنلوډ ایچ ڈی کې به دا زه نام کړم. ایچ ڈی کې زه هم دا به فل ډاؤنلوډ کړم. دا به زه صرف ډاؤنلوډ باندې به کلک کړم. ډاؤنلوډ باندې ما کلک کړ دلته نه تصویر چې کوم دی دا و شو. ٹھیک شو دا ډاؤنلوډ شو. اوس دویم آپشن چې کوم دی بیا به موږ لاړ شو دې لپاره بل یو سافټویر دی هغه به موږ ډاؤنلوډ کړو. هغه سافټویر نوم دی پرسنل سٹیکرز پرسنل سٹیکرز پر واٹس اپ. د پرسنل سٹیکر پر واٹس اپ هغه سٹیکر چې موږ کوم ځای کې جوړ کړی دی هغه موږ دلته سرچ کړو. دلته هغه راغلی دلته هغه راغی دا زموږ سره ایډ شو. دا سافټویر چې منځ کې نه نو دا بیا ته واٹس اپ ته نشي بوتلی. دې پرسنل سٹیکر پر واٹس اپ په دې سافټویر په تھرو باندې به دا ته هلته بوځي واٹس اپ ته. ٹھیک شو دا تصویر دلته موږ سره دا دی راغی دلته موږ سره راغی. دا اوس موږ ډایرکټ واٹس اپ ته داسې نشو جوړولی. دا اوس موږ واٹس اپ کې چې موږ لاړ شو کله واٹس اپ کې موږ وګورو واٹس اپ موږ راوړو خپل په واٹس اپ کې تاسو زړه تصویر خو موږ دا تصویر کم سي کې دي. نو زه به اوس دې یو مرګري کانټیکټ راوړم په دې کې وسه دا به وم په دې کې اوس نه لاندې ما سره زما سره سټیکر چې کوم دي دا جوړ شوی دي. زما نه سټیکر چې کوم دي هغه دا دې تر هغه دا دي دا که اوس لګم چاته نه دا اوس دې کس ته لاړ سنټر. نو په دې طریقه باندې موږ خپل دغه کې واٹس اپ لپاره سټیکر جوړو. ډېر په اسانه طریقه باندې جوړ ډېر په ایزي طریقه باندې خو ډېر ضروری ده چې دا درې واړه سافټویر به دا به موږ سره راسره دا درې واړه سافټویر د دې لینکونه به تاسو ته په دغه کې بلاویږي. په ډسکرپشن کې پراته دي د ریمو ډاٹ بی جی هم به تاسو ته پروت دي لینک په ډسکرپشن کې او دا بل پرسنل سټیکرز پر واٹس اپ د دې لینک به هم تاسو ته پروت دي. او دا داسې پروګرامونه دي نه دا ریمو ډاٹ بی جی دا آیکن دی دا یو دی او دا بل چې کوم دی دا پرسنل سٹیکر پر واٹس اپ چکن دی دا آئیکن دی دا یا ساته دا ڈاؤنلوڈ کوي د دین بغیر دا نه جوړیږي. په دې طریقه باندې دا جوړیږي. ټیک شو که زموږ ډیر خوښ شوی نو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ مخکې شیر کړئ کمنټ باکس کې خپل رائے ضرور راکړئ. والسلام.